زما عزتمندو سامعینو حاضرینو مسلمانانو ورونو خویندو، الله رب العالمین چې مونږ او تاسو ټول انسانان پیدا کړي یو، د دې پیدایش مقصد یو عظیم مقصد دی او مونږ او تاسو مکلف یو چې هغه مقصد او پیژنو. دغه مقصد په لنډ عبارت او په لنډو الفاظو سره الله رب العالمین په دې وړوکي صورت کې چې د الفاظو په لحاظ باندې دا یو وړوکی او مختصر صورت دی، په دې صورت کې دا مقصد الله ذکر کړی چې هغې ته ویلی کېږي ایمان، چې مونږ او تاسو مکلف یو د الله د طرفه چې مونږ او تاسو ایمان والا جوړ شو. الله دې صورت کې فرمایي چې ټول انسانیت تاوان کې دی، مګر کامیاب هغه خلک دي چې مؤمنان دي او بیا نور صفات او عمل الصالحات. خو زموږ مقصد په کې دا یو ټکی دی چې د ایمان والا کامیاب دي. یو بل صورت کې رب العالمین فرمایي والتین والزیتون، الله رب العالمین قسم کوي وتور سینین وهذا البلد الامین، په انذر باندې په زیتون باندې دارنګ غټ قسم نرستو رب العالمین فرمایي لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم، انسان الله تعالی ډېر ښکلی شکل سره پیدا کړي. خدا انسان چې کله د کوم مقصد د پاره پیدا دی او دغه مقصد عملی نه کینو، الله فرمایي چې بی اسفل سافلین، هغه د وور هغه لاندې طبقی او لاندې برخې ته مونږ ورسو. خو د دغه وور نه چې بیا بچ کیږي په څه سره بچ کیږي؟ الا الذین آمنوا، د ایمان والا بچ کیږي. نو زما عزتمندو ایمان چې داسې یو قیمتي او داسې یو بهترین شیز دی او داسې یو بهترین نعمت دی چې انسان پې د جهنم د اور نه بچ کیږي، انسان پې د تاوان نه بچ کیږي، انسان د جنت والا جوړیږي، انسان پې الله ته رسیږي.